د بهرنیو چارو وزارت له سیاسي مرستیال شیر محمد عباس ستانکزي سره د چین هیواد د سفیر مرستیال باو ژوهوی لیدنه کړې. بهرنیو چارو وزارت وایي په دې لیدنه کې د افغانستان او چین په دوه اړخیزو سیاسي، اقتصادي او فرهنګي همکاریو او وروستیو سیمه ییزو پرمختګونو خبرې وشوې. یاد وزارت زیاته کړې شیر محمد عباس ستانکزي له افغانستان سره د چین د مرستو له مننې سربیره د افغانستان او چین دوه اړخیزې اړیکې مهمې وبللې او د پیاوړتیا هیله یې څرګنده کړې. باوجو د چین او افغانستان د دوه اړخیزه همکاریو په بیلابیلو برخو کې د پرمختګونو یادونه کړې او ویلي د هیواد یې غواړي چینایي سوداګر په افغانستان کې پانګونې ته وهڅوي او له افغانستان سره یې د خپلو اړیکو ټینګښت ارزښتمن یاد کړی. نوموړي ډاډ ورکړی چې په نړیوال سټیج به د اسلامي عمارت ملاتړ ته دوام ورکوي. عباس ستانکزي د دواړو هیوادونو د اړیکو پر پیاوړتیا او دوام ټینګار کړی او ویلي دي چې دوه اړخیزې ګټې دې مثبتې وپالل شي. د ټولګټو وزارت وایي ملا محمد عیسی ثانی کابل کې د قزاقستان له سفیر علیم خان یاسین ګلیدیف سره د یو شمېر مهمو مسایلو په تړاو په خپل کاري دفتر کې لیدنه کړې. د دې لیدنې په پایل کې د ټولګټو وزیر ویلي خوښ ده چې قزاقستان د افغانستان یو له مهمو اقتصادي او سوداګریزو همکارانو دی. دواړو لوریو د افغانستان د اوسپنې پټلۍ په ځانګړي ډول د خواف هرات د څلورمې قطعې د 30 کیلومتره لومړۍ برخې اوسپنیزې کرښې د پراختیا په تړاو هر اړخیزې خبرې کړې تر څو له دې لارې د افغانستان د صادراتي توکو کچه لوړه شي او اهمیت ته په کتو د افغانستان او قزاقستان ترمنځ اقتصادي او سوداګریزې اړیکې لا پراخې شي. د قزاقستان سفیر ډاډ ورکړی چې قزاقستاني شرکتونه د افغانستان د اقتصادي پرمختګ په برخه کې پانګونې ته چمتو دي. د ټولګټو وزیر د قزاقستان سفیر ته ډاډ ورکړی چې اوس مهال په افغانستان کې په بشپړ ډول امنیت ټینګ دی او پانګونې ته ښه زمینه برابره ده. نو قزاقستان باید له دې زمینې څخه په ګټې اخیستنې قزاقستاني سوداګر په افغانستان کې پانګونې ته وهڅوي. د افغانستان بانک غواړي چې د چهارشنبې په ورځ د داوطلبۍ له لارې تر 15 میلیون امریکایي ډالرو پورې د لیلام په ډول وپلوري. د افغانستان بانک له سوداګریزو بانکونو او د صرافۍ او د پولي خدمتونو له شرکتونو چې په شرایطو برابر وي غوښتنه کوي څو په دې داوطلبۍ کې ګډون وکړي. یاد بانک د یوې خبرپاڼې په خپرولو سره ویلي د داوطلبۍ ګټونکي اړ دي څو خپل حسابونه د لیلام د ورځې تر پایه تصفیه کړي. سرچینه زیاتوي د اسعارو د لیلام په داوطلبۍ کې د معاملاتو قسمي تصفیې ته اجازه نه ورکول کیږي او د داوطلبۍ ګټونکو اړ دي چې د خپل ذمت د قیمت پیسې په یو ځل په نغدي ډول په ټاکلې موده کې د افغانستان بانک ته وسپاري. د پنشیر د کانونو او پټرولیمو ریاست مسؤلینو د دغې ولایت له کانونو د تازه استخراج شویو زمرودو د پلور خبر ورکړی. د دغه ولایت د کانونو او پټرولیمو رئیس مولوی محمد قاسم امیری باختر اژانس ته وویل چې یو ځل بیا د هیواد پر سوداګرو 2640 قیراد زمرود د 315500 په ارزښت د کانونو د څارنې کمیټې د سیمه ییزو چارواکو او سوداګرو په شتون کې د داوطلبۍ له لارې وپلورل شول. امیری زیاته کړه چې تر دې وړاندې هم له دې لارې د هیواد پر سوداګرو زرګونه قیراده زمرود پلورل شوي دي. د ملي دفاع وزارت د بیلابیلو قلو اردوګانو د قطعاتو 1 شپږ شپېته تنه منصوبین د عبدالله بن مسعود د جګړه ییزو ګډو زده کړو قمندانۍ د ثقیله وسایطو انجینرۍ او د ماین خونڅه کولو له 4 میاشتنیو مسلکي زده کړو فارغ شول. په دې مراسمو کې د تعلیماتو او پرسونل معاونت مرستیال د جګړه ییزو ګډو زده کړو قمندان او یو شمېر نورو مسؤلینو او منصوبینو ګډون درلود. مسؤلینو د وینا پر مهال نوي فارغان خپلو راتلونکو مسؤلیتونو ته متوجه کړل. ورته مهال نویو فارغانو ډاډ ورکړ چې د هیواد د خپلواکۍ ځمکنۍ بشپړتیا او اسلامي ارزښتونو څخه به په میړانه ساتنه کوي.